د کندهار والی په مشرۍ د ولسوالانو اداري مجلس لمړنۍ غونډه جوړه شوه. د پنجشنبې په ورځ مازیګر ولایت مقام کښې د کندهار والی حاجي محمد یوسف پوپا په مشرۍ د ولسوالانو اداري مجلس لمړنۍ غونډه جوړه شوه چې پر مهال یې مرستیال والی الحاج مولوي حیات الله مبارک، امنیه قمندان مولوي رحیم الله محمود، د امنیت امیر حفیظ احمدالله سهر، د ولایت مقام د دفتر رئیس مولوي محب الله او د ټولو حوزو امیرونو هم عضو درلود. په پیل کې کندهار والی حاجي محمد یوسف پوپا ټولو ته ښه راغلاست وایه او وروسته اداري مجلس پر ارزښت او مهموالي خبرې وکړې چې زیاته کړه اداري مجلس ادارو کې د لویو ستونزو د لرې کېدو، د اړوند ادارو ترمنځ همغږي راوستلو او د دې ترڅنګ د ولس لپاره په ګډه کار کولو لپاره تر ټولو ښه تګلاره ده چې په خبره یې باید د ولسوالیو په هر اداري مجلس کې ټول ولسوالان ګډون وکړي او د ولسوالۍ د کارونو د لاش سمون په مخه نظریات شریک او ستونزې په ګډه حل کړل سي. وروسته مرستیال والی الحاج مولوي حیات الله مبارک د ریاستونو ترمنځ د اداري مجلس ترڅنګ د ولسوالانو اداري مجلس خورا مهم وباله او زیاته کړه چې ولسوالان د ولسوالیو او د ولسوالۍ د اوسېدونکو ستونزې پر وخت د همدې مجلس له لارې له ولایتي ادارې سره شریکولی سي چې بیا په ګډه ټول ورته حل لاره پیدا کړي. د دوی د ټولو تر خبرو اورېدلو وروسته د کندهار ولایت مقام د دفتر رئیس مولوي محب الله د ولسوالانو اداري مجلس په اړه معلومات او طرزالعمل ولسوالانو ته وړاندې کړ چې په خبره یې دا اداري مجلس په دوو اونۍ کې یو ځلې جوړیږي چې د ولسوالیو تر ټولو مهم موضوعاتو به اجنډا کې ځای ورکول کیږي او بیا به تر نظرونو شریکولو وروسته ورباندې لازمي پریکړې نیول کیږي. مولوي محب الله تر یاد څرګندونو وروسته د اجنډا مطابق یو شمیر ولسوالیو کې د موسساتو د مرستو او خدماتو، ټلیفوني خدماتو، روغتیایي خدماتو او یو شمیر نورو برخو کې موضوعات غونډې ته وړاندې کړل چې ورباندې هر اړخیز بحث او خبرې وسوې او د کندهار والی په مشرۍ ورباندې لازمي پریکړې ونیول سوې. وروستۍ کې کندهار والی حاجي محمد یوسف پوپا د ټولو ولسوالانو څخه وغوښتل تر څو یاد اداري مجلس کې خامخا ګډون وکړي. د خپلو ولسوالیو اړوند مهم موضوعات تر اداري مجلس څو ورځې مخکې د ولایت مقام له دفتر سره شریک کړي تر څو اجنډا کې شامل کړل سي. د خپلو سپونو تصفیې ته پوره پاملرنه ولري، له یو بل سره پوره همغږي او همکاري ولري او د ولس لپاره شپه ورځ خدمت وکړي. وروسته د کندهار والی په مشرۍ د ولسوالانو د اداري مجلس د دوه پویلو سره پای ته ورسېدي.